ته مویم خبرونو سرته ولسمشر غنی فرات تللی ټاکل سوي ولسمشر غنی د همدی سفر پترک هم د دی ولایت ل چارواکو او زایي خلګو سره وګړو حمل سیلاب زپلو سره د مرستو د کوروسي ارزونه تر یو ورځنی زندورستانن بیا په قطر کې د سوني خبري پيل سی کایڅه هم د دې خبرو جزئیات لرسنوي سره نه دي شریکې بخو د امریکا د مرکزی کومندانې مشر ورډ مورځ ویل ویل و چې ظلمای خلیلزاد له افغانانو لسمشر سره د سولې د خبرو 파ړه مشورې کوي او د ټولو پرمختګونو راپورونه ورکوي او او ټرمپ له افغانستان څخه تر 2022م کال پورې ټولو امریکایان باز په دې وروستیو کې دا سارپورن خبرې سویچی امریکا ل افغانان څخه د خلو ځواکونو ترېستلو وروسته وغوړي چې د ترهګر پر ضد د مبارزې کول المسؤولیت انګلستان ته وځه فال ننني خبري ټولګي کوم کوربرین ښه شیدا د دولسوبجو خبري ټولګي ته استړی مڅي افغان ولسمشر غني نن فرا ولایته سفر کړی دی دارک په پا خبر پانه کې راغلی دي چې ولسمشر غني نن د یو دولتي پلاوي په مشري باندې دی ولایت ته اتللې دی ټاکل سوېد چې ولسمشر غني دغه سفر په لړ کې د فرا ولایت له دولتي چارواکو او همدارنګ له ځای خلګوسره بیرابلي کتنولري لایکتون سره سره ټاکل سوېد چې ولسمشر غني په دی ولایت کې د سیلاپ زپول سره د مرستو د لړې در دونی ترڅنګ د بلا بېلو اکشارو سره کتن هم لري په راولایت لا یو له حکومتونو سره چې د ورستو یی بارانون لامل یوشي مرستې دونکو ته د سره او مال زیان واشته یو امنېتي وزتي هم شنه نه دی په دوهی کې امریکایانو, تر تر امریکایانو ده ده ویش او طالبانو ترمنستر یو ځینې ځندورسن بیا خبري پیل سوي دي د امریکایانو او طالبانو د استاذ او ترمنز خبرو پینځم پړاو دی چې د اپبروري ل 25 پینځم شهري شرو اوسه ویو لا تر اوسه پر هم په دوه کې دوام لري که څه هم تر دې مهاله پر د روان خبرو 파ڑ باندې جزئیات لرسنوي سره نه دي شریک شوی خو ور مورز د امریکا د مرکزی کومندانۍ مشر ویل وی چې د امریکاینو د بح... د امریکا د بهرونی چارو وزارت ځنګړی استاذ ظلمي لځدله طالبانو سره د سولې د خبرو په مخ باندې لای ولسمشر غنی سره پرله پسې مشورې کوي ټول پرمختګونه له نمو لري سره شریکه بل خو به د طالبانو او استاذ او د افغان حکومت سره د هر ډول خبرو کول اراد کوي د امریکا د جمهوریت اداره پلان لري چې لا افغانستان څخه خپل ځواکونه تر 2022م کال پورې او واسي د ډایل امریکایي ارژانس راپور کې راغلي دي چې د ټرمپ اداره لا افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د استولو په مخ باندې د بخاني جمهوریت بار کوما پالیسي ته ورته پالیسي غوړه کړې ده د راپور کې راغلي دي چې د ټرمپ اداره پلان لري چې راتلونکو میاشتو کې لا افغانستان څخه ټول زر امریکایي ځواکونه او واسي تر 2022 तम کال پوری د یعنی د درو کلونو پجریان ک خپل ټول سر تیر له افغانستان څخه و باسي په با دې ورسوي کې دا سره پرونه هم خبرې وسوي دي چې امریکا له افغانستان څخه د خپل ځواکونو تر استل کېدو ورسره غواړي چې د ټروریزم پر ضد د مبارزې مسلیت انگلستان ته وسپره واشنتن به یوازې په افغانستان کې دوم رزواکونه ولري چې د تراغور د پالیتونو صار وکړي د غزنی د اوالی ویاند عارف نوري واي په غزنی ولایت کې لټیر دوه ونې راهڅي د طالبان دی یوول سوه کمانډانان او سرګرپانو په ګډون باندې اته طالبان اوږل سوي دي د غزنی ولایت مرکز کراباق اندړو د یک رشیدان او ګلان اولسوالي په اړه نیسمه کید د افغان کمانډوز واکونو او انقلاب هوایی ځواکونو په ګډو عملیاتو کې دغه طالبان اوږل سوي دي په اوږل سوي کې پنځه پاکستانی پاکستانیان هم شامل دي شاغلي نوري په دې عملیاتو کې ملکی کسانو ته د زیانه وشتلو او یا نه اوشتلو پاره باندې څنډې ویل ورمورز د عبد الله مزاری د تین په مراسمو کې د برید لامل د مرګ ژوند لشمیر زیات سویدي دی برید کې یو ولسکا سانو وجلسوي او 15 نیوینور 2050 دی کورونی چار وزارت وايي د برید د طالبانو لورې تر سره وي په داسه حال کې چې ورمورز دایښ دلی د برید مسلوات فرغاړه خسته یو بل خو بیا د اصول علي شورا د برید پښتني وربل لای وي چې حکومت باید په دې برخه کې وضاحت وود کړی همدارنګه د تردی بریدورسته محمد محقق ویلوچی حکومت په د برید کې لاس لري او یا په د برید کې بې غوري کړی ده خو حکومت له شغلي محقق څخه په داړه باندې د اسناد او شواهد غوښتنې کوي اوس بیا محمد محقق په جواب کې وایي چې ترهګر ولې د لمرې مېرمنیو همدارګه د ولسمشر غنی د په وینا باندې د تاکنيز غوندوباندې هوايي بریدونه یا د هوانونو بریدونه نه کوي بریدګرو وړمورز د دغه کور د ساتون کلو جل وروسته خپل حوان دل تازه پر ځای کوي او د عبد الله علي مزاري د تلیل مراسم له هم د غزايا د توغندې د بریډلاند نسي په دغه کور کې د مخابراتي شرکتونو یو واستنه هم ولاړه ده د کورنې چړوزرت وای د غبری د طالبانو په مرسته شوه او په دغه پیخه کې یو لاستنه وجلسوي او پنځنه وینو ټاپین شوی تحقیقات ابتدایي ما ایرنشان مته چې ای کار کاري ګروهی ترسي طالبان اس متاسفانه دې رویداد په تعداد 11 نفر از هموطنان عزیز مو شهید شوه او 95 نفر دیگرشان زخمی برداشتل دغه حقیقت ترکیه و ځینې نه خده چې دغه مخابراتی ستنې ساتلو دنده ای درلوده باور نه میکنه چې د این منقبه یات دوری جای بجای شوه او از اینجه چلیک ګوللا په طابق کو نه وایي ساهی دشت برچی لهدف قرار بته اوس انځو کې اوانا فایر میکد باز صداي انفجار از مسلماني امه دغه غبريد روست محمد محقق دغه غبريد مسول ولسمشري ماني یاد کړ هغه وویل په دغه غبريد کې يا حکومت لاس لري او يا هم نه غړي کړی خپلسمشري ماني د محقق دغه خبري د خوښيني وربللي او دغه خبرو کول د سند <سؤال> غښتنه هم کړيده محقق چې پرون بیا بلخت تلبو د ولسمشري ماني د سرګندونو پر وړاندې داسې خبرګون خي اگه این تروریست ها دشمن از اوناست چرا؟ شما شنیدین که چقدر مجلس خودش گرفتن و خانمش گرفت به خاطر کمپاین؟ چرا اونا رو هیچ آوانکاری نمیکنه فقط امیتنا ما رو پیدا کرده به چهارا و حلقه خاص است که نه وردوزو خبر داره نه پلیس خبر داره نه حتی شاید امنیت لبلوري د سولې ل شورې د غبريت غند او ټینګار کوي چې حکومت بيدوخانه کړی چې د غونډه څډول تر برید لاندې راغله په خاطر ګرامه داشت از رهبرشان مردوم جمع شوډه وو موارد اساواتای متواتر و په هم اوون قرار گرفت ای باید مردوم انتظار شته داره کې راوښانه شوه شرو وڅې ګونه با برای شي هم چې واقعي دردناک پیښومره خواش مرګربهان باور دي چې په کشف <متصف> برخه کې کمزورتیا لامل شوی چې تر هغه لږ ځان سره سپکیو درنې وسلې د کابل خارته ولیک دی لازم به ایود کې کشف او استخبارات انهارا راپورشه جمع میکرد او درمقابله بازي بایها از اقدامات کې لازم بود کار میگیرفت کې نګریفتن ما متقین هستم که دی مشکلاتی از گناه های تعلل و از گناه های ای که نادانی از وضعیتی که در محل رقم میخوره این هم باعثی شده که اینطور یک حادثه در روز شهید مزاری وجود بیاید. د هیواد په نړیوال پردو وسنۍ او په غنی حکومتۍ چارواکو او سیاسي څیرو په دا سال کې د غبريت ترسرکی چې طالبان وسمهال امریکا سره په قطر کې د سولې خبري مخته وړي خو دغه وضعیت سره روخانه نه چې د هیواد وسیدون کې به ترکل د سول لپاره قرباني ورکوي په هم دي خبری ټولګه کې دا خبر هم را سره کتلایسه پرباین الله افغاني خبرو د ملګرو ملتونو ټینګار ملګرو ملتونو غشتنه کوي چې دغه نوکمات او طالبانو ترمنځ د جره تر خبري پایلسي به هم هر کله اید ملګری ملتونو سازمان د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ جر تر جره خبرو کول غوښتنه کړې ده انتونی گوتریس هېلمندۍ چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې به بین الاقوامی خبروتو زمينه برابر کړي د نو موړې په ونه باندې و سني حالت د سولې د سیاسي حکړې لپاره به ترين حالت وي بلکې طالبانو ته تا یو شمیر نږدې سرچینې وایي چې د دوه پا په تنظیم پړاو خبرې کې امریکایانو او طالبانو هوکړه کړې چې بهرنیز واکونه به د دو دوه کلونو په جریان کې لا پښتونستان ښه وځي د همدې موضوع پټळा باندې سره د سیاسي چارو کارپو وحید الله غازی خپل په بحث سره لای غازی خپل ځفته سره کلوي شرغلس کته هم دا د اصلي خبری لډیر وخت سره <متحدث> واني <متحدث> دي او د پنځم پړاو دی نن بیا تر 3 ورځې ننځل په لسوي دي ساسکو باور باندې څومره پرمختګ پکې شته دره معنی نه پرمختګ زیات شو دی زکه د لسورز د خبري وا اوختل او د دې باندې دا چې دواړه خوې د ویلو لپاره ډیر چلري پروند د جمی په خاطر باندې رخصت ونن بیا خبري شروع شولې په 29 بل تقریبا موافقي ته سره نږدې شوې دي یو چې افغانستان په نور د منطقي او د دنیا په زړه نه کاريږي بل مسله په کې د ماسکرو د وتلو او طالبانو ټینګار کوچ په یو کال کې او امریکایانو ټینګار کوچ په درې کالو کې وځ د خبره دوه کلو تر رسیدره چې په دوه کلو کې به د زنی د لري افغانستان څخه وزي ولې ځني ناتایید شوی او رسالیز ریپورتونه په امریکا کې دا وایي چې دوی ممکن په دوه میاشتو کې یو درې څلور ځلار اسکر لاوانستان څخه وباسي او بیا په تدریجي شکل باندې په دوه کلو کې افغانستان ټول اسکر وباسي واځي په بیسونو کې او په سفارت لپاره به دوی ځني اسکر پاتوي نور بل افغانستان وزي په دغه غازی خپل څه د خبرې او ډول ګنګ ده کلو ویل کې چې دوی د تاسو هوکړه کړې چې د افغانستان خاوره باید د والو یا د امریکا د متحده نوم پر زړه نن کارول کیږي او داسې مهو کړس ویل چی امریکا په دوه کلونو کې لا پوه نشته خو ځیننن بیا داسې راپورونه خبرې سوی دي امریکایي رسونی خبر کړي چې تر 2022م کال پورې په امریکا ټولز وکونو وباسې بیا داسې ملکيږي چې د تره ګرو پر زړه د جګړې مسولیت با انګلستان توسپرل د خبرو بلا بلوالې یا د ټکر پکې شراتل یو ډول اندیشنره منس کی حالات ګنګ دی دا معلومات ولله نه خلکو سره شریکي جوړ نه د افغان حکومت سره باید شریک نشي له خلکو سره او رسني زم باید نشي ځکه چې په اوسه باندې موافقه نشي او به تر خلکو سره شریکيږي به دا بد پایلې لري کله <متحدث> چې موافقه وشي به دا شای بیرون پبلک تراوزی رسني او تراوزی کله چې دا موضوعات له خلکو سره شریکول به بد پایلې لرلی سي بیا د تبلیغاتې جګړه کول چې نن 1 ډالر افور امریکای رسني خبري سبب 1 ډالر خبري دا د پراځه نه وړي ډوله تاسې نه لري اخو کومتی رسنی نه دی دا خو تبه خپل <سؤال> بخپل <سؤال> واکه رسنی دی او هرڅوک د خپل <سؤال> معلوماتو خپل برداشتونو تحلیلونو په اساس باندې راپور خبري او تحليلي لیکنه کوي د دې معنی خدانه چې دا د وسل په څولو کې درسته دا او امدا سده اوس زینډیر نور شانه به چې دلته زمونږ رسنی خبري او امریکای رسنی خبري نور پاکستانی هندي رسنی خبري ولی اخو حتمی دی چې درستي ووسیږي او ا ا ګوندې هیوا دونه چې په دې ورستي کې کمی حد سه پیل کړې دي داس ویل کېږي چې امریکایي ځنډ چارواکو ویلو چې د افغانستان د سولې پر وړاندې خند روسیا ایران پاکستان او هیند څه فکر کوي تاسې باورمه همدغه همدغه هیوا دونه د سولې پر وړاندې خند او کدو د سولې غشتن کې نه اوس خو د سولې پر وړاندې باندې خند نه دي تاسې ولې دل چې منځقه او ځواړې په افغانستان کې سولې صوباتي روسي کانفرنس جوړ ک پاکستان خپل حلی ځلې وکړلې او قطر سعودي عربستان هتا پاکستان خلاده وی چې اتلس کلم قربانی ورکړي د جګ په لومړی کرخ کیو او دنیا سره مرسته کوي د افغانستان په سوله کې مرسته کوي هتا د پاکستان ستر اعظم خو یل چې طالبان مون حاضر کړی دي سوله چې سوله خبرې کوي روسي هم د کانفرنس جوړ کول ته د سیاسي مشران غوختل قطر کې د خبري رواني سعودي ملقه منځه افغانستان کې سوله صبحوي ایران خارج وزیر مدافع پاکستان حکومت ਸਰਵਾدی کړو چې موږ بل طالبانو سره خبرو کوي یعنی په منطق قویلی هاسبنی اجماع وجود لري ولی وستغه د پاکستان او د هندستان لنجا چپل شوی دا زنه لوی هوادونه د دنیا غواړي چې منطقې نه عام نه وي نو زه فکر کوم چې د پاکستان او له سوه هندستان <متنسان> هم شریف خلق دی غوي جگ نړ غواړي ول لوی هوادونه غواړي چې منطقه بي سبات شو کچیر ته خدانه خسته منطقه بي سبات شي د پاکستان په غونډیان او د پاکستان او د هندستان ډیر ملي فی تاثیر کولای شي خو هله دا چې دوی د ډیالوګ مذاکرات لاره خپل مشکلات سره حل کی زکه البته دوی ترمنځ کوم لنجا ده د په منطقه باندې منفی تاثیر کولای شي او کله چې استاسو په وینا باندې ګوندې هیوادونه غواړي چې میز هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې سولر راسي دا هغه هیوادونه دي اکثریت چې د طالبانو سره ودول اړیکلې او د راپورون پر اساس باندې ویل کېږي چې ډېرې دغه هیوادونه د طالبانو سره د پیسو وصولو مرسته کوي کله چې دا هیوادونه مو غواړي چې طالبان د سولو کې په افغانستان کې د سولر راسي د طالبانو ول سلطنځري چې دمر دغه پر رسول وښګسول نه طالبان خو حاضر شوي دي طالبان دویم نمبر مشر ملا برادر او سره په قطر کې دی وي حاضر شوی کازر نه مخ مذاکرات په بین مسکاو ته باندې او بل مسله دا رچی جنگ کې نه د ازبکستان غټه نه د روسي او نه د پاکستان غټه دا یو با سوبات افغانستان د منطقي او د غونډیان په غټه دي نو ځکه غونډیان غواړي چې په افغانستان کې سولوي سوبات وي تبه هر هواد خپل ملي غټي لري او څه چې ملي منافي حکومت کوي هغه کارونه ب کوي اوس د منطقي ملي غټي په دي کې چې په افغانستان کې سولوي سوبات وي موږ بعد دغه هوادونو نه تشکر وکړو له روسي نه له قطر نه له سعودي نه له پاکستان نه هر هغه هواد نه چاغه پاکستان په سوله صبحت کې هلي زلي کوي ولی متاسفانه په کور درنه دغه سي اتهامات لګول کیږي فرزنه په سوله په مسکو کې نه کو په مقام اعظم کیږي په بل ځای کې الکه موږ سوله ته ضرورت دی دا که په هر ځای کېږي دی په سیمه ګرځي دا مسکو دی که دا سعودي دی او که دا پاکستان دی او که دا قطر دی نو دلته اجماع تقریبا وجود نه لري ولی په منطقوي او په بینلي حزباني اجماع وجود لري چې سوله باید راشي افغانستان ته او که تاسو افغان حکومت ویلي چې مثلا په مسکو کې اسول نکوه په مکم از میک کو, کو یادې تو ورته نوروزای نو کی مخه وحدا پیدا دي چې موږ سولې په هر قیمت ونه غواړو ساس په باور واني په هر قیمت مانی باید سولره سی او کنه داس سولې باید راستیش باغی کی د افغانستان او د هر افغان انسان ګټ خوندې کور په سولې کې خطاب ان چې جنگ وی جنگ کې نه عدالت وي جنگ کې وژنې وي جنگ کې ورانې وي جنگ کې خو دغنه پرمختګ نه وي او ژوند پکې نه وي تقریبا ټول خلک تهدید سره مخي کله چې سولې راشي په سولې کې عدالت وي په سولې کې انصاف وي په سولې کې برابرۍ وي په سولې کې ټولوتا حق رسیږي او انصاف ته خلک لاس رسیږي نو ل <سؤال> سو دونیوي موکلون کي هم يو داړول کسول <سؤال> نه و سولته ورته یو سره منسسي موقت حکومت سره منسسوي د اوسه مواضی هم دغه دولت دي موقت حکومت پر منسكي جي د اباستان کي پوي نه باندې اردو بلمن جوړل کي جي او پوز بلمن جوړل کي طالبان په پوز کي زايپر زكير تاسو په باور باندې د تاریخ تکرار نه دي یو د پاکستان او افغان انسان پر ځین بنيني کوریا موقته حکومت یو خغلستانگزي چې کوم خبري کړي یا خو دوی ترمیم کړي چې منګری فورم غاړو پاساسي قانون کې مغاړو په ملي اردو کې مغاړو نو دغه نې تعریف څه ده کچیر ته دا تعریف دی طالبانو چې په ملي اردو کې دغه د طالبانو سرتيري ځای په ځای شي درسته ده اساسي قانون کې ته بناخدو قرانټ کې نه دی تغییر دې په کې راشي فورم دې په کې راشي دا نور سياسي نم دا شي غواړي بل خبره د موقته حکومت ته یا د سرپرست حکومت د یا د اتحاد ملي په نامه حکومت د هر شي تاسو ورته کې رسول قیمت دا ویني خدا خدې راخه خبره ده هغه چې موږ په تیرو اتلس کلو کې دي تر لاسه کړی او قیمتي د ماقته حکومت موږ ته مې ویل موږ مخالفت کوو کله چې د اصول قیمت دا کې عدالت چې ماقته حکومت رامنځکړي جي به رنيز واکونه د افغانستان څخه خېسل کېږي څوک دا تضمین وکړي چې د نیویو موکلونو تاریخ وبیاناته کرارې جي بیا به کادل لټ لټ نه کېږي بیا به ټول او تنه پایدری او کندوالو باندې بدلې ځوابي بې غټه پاکستان او ایران او نورګاون دی واته نن راسي شوک ته تذبین ورکي چې دا جنگ ولانه نور پسې تو چې لانور بوګو چې خارجه افغانستان څخه وزي آی د زمنګ اوسره حکومت د دې تابلري چې مخالفینو سره وجنګيږي زمونګه 15 میلیارډ دا امریکایي ډالر د کال مصرف ته میلیارډ ډالر د کال مصرف تدجان نو کچیرته که... امریکایي ځواکونه لافغانستان اوزي تبه نغوي زمونږ په اړه ندل تراغلي دي او زمونږ لغامه دوی د طالبانو سره سولې کوي دا د امریکا په تاریخ کې یوګ جنگ ده مساریف ډیر زیات دي او داوی ملي منافع ده حکومت کوي جنور دپ افغانستان کې نه ځواکونه اوزي مساریف کم شي نو کچیرته هغه ووزی او مونږ د سرتنبګي کو چې سولې نکو په خپل ملي مشرانو باندې وستاس د په ولسمشر خبرې په کُنړ کې واورې دي چې احمد شاه بابا نتر کرزی سي پوري خلک یعنی په زور راغلي احمد شاه بابا ته د هند خلکو خطر لګو وزري ورته کوچرا شمنګو ساته او خغل غني ترامپ ته خطر لګي چې ما و ساته یعنی تاسو خپل په وزنه مو باسي نو دلته خو ایڅو کرزی سي بم د 2020 انتخاب شوی و یعنی انتخابي راغلي وغه احمد شاه بابا هم د خلکو لخوانه جرګې لوی جرګې لخوانه انتخاب شو یعنی دا دلته یو څه باید واځي شغل غزي خلک صاحب اغه به امر شاه بابا په با ویناکنی یاد کړی چې امر شاه بابا هم با په زور راغلی او غویل چې د امر شاه بابا د زمون په شمول باندې چ خپل وړونه سره وجل دي سترګي د یو بل سره ایستل دي ترکزې تر وخت پوري د څو کمنان چې راغلی دي اغه د زور الله راغلی دي او زه چې انتخاب سویم دیموکراتیک پروسه راو د خلکو درای په اساس معنی اوس دلته یو بل مسله چې د اصول اړوند تاسو یادونه وکړه چې خپل په افغانستان کې د سیاسي نو او د حکومت ترمن د سولا لشورام دته اشاره کوي چې یو ډول اختلاف په نظرشتون لري څو فکر کوي دل تلا مل چی شه د افغان حکومت سواری او سیاست سواری خاسياسيون خصوص لغواړي دوی خصوص ل لپاره لاړ کان مسکاو کانفرنس ته بل کانفرنس ته امریکا او طالبان او روس ته د بیاسياسيونو دي او زمونږ قطمل حکومت امدادو حکومت هم خوشبختانه دا جمعره کړی دا اغه ټیم چې دوی ټاکلې وو د مذاکرات لپاره د طالبانو سره چې پخې کې به دوی تغییر راوړي کچیر ته پدې کې غیر حکومتي خلک راشي زباورلره موږ طالبان و هم حاضر شي چې لدی ټیم سره خبري وکي دا افغانستان د خلکو سره له سياسيونو سره زکه طالبان وایي چې موږ په خارجي اړخ باندې ول خبري وکي ارجی اخی امریکا دا امریکا دلته <سؤال> شتون لري او زمو مشکل د دوی سره دا دوی زمو نظام راړن کړي دي اغه وخت کې دا حکومت نو نومګه داخلي خاصانه دي اغه سر م خبره غازي خلص 16 ټول افغانان غواړي امي افغان حکومت غواړي او همي افغان سیشن غواړي فضلته مسله دا ده چې 300 الدولر 16 غواړي د افغانستان هر افغان انسان ګټه په څومره په دې 16 خوندې وس کل چې سیاسي زی مسکو کې وند کې له طالبان سره ښنیزي څه فکر کوي د دې خبرې کول به د اغازمنې ویلو کې د افغان حکومت د رسمي اساس د حکومت د قضیه ورخته خدای سياسیتون بيڅوک ندي <متحدث> اوس که تاسو استاد محاکیک غوړیغه د 2000 رقم مشره کته سوې مانی کې نه مانی <متحدث> فرضاً د تاجک مشران استادا تاسو قانوني داتلیو کړځای سم خپل یو څوک دی د پښتونوم د سړي کسانتلیو دا با نفوذ سیاستوال دی چې حالت تلیو خو خبره ده چې حکومت په دغه خبرو کې اشتراک کوي وکړه چې موږ <متحدث> محاکیک <متحدث> ته د تاجک مشروعي د 2000 مشروعي د پښتونوم مشران د تاجکانو شاران چې یادو چې دوی اساسات توپ کولای شي خدا حکومت د دا خلکو اساسات توپي د حکومت د خلکو پرای باندې راغلی دی د خلکو پرای پر اساس باندې ټاکل شوی دی نو شخه خبره بدای چې حکومت اساسات توپ کوي کی سیاسی نوکي خابدون له شک افغانستان اساسات توپ خو په نور دنیا کې حکومتونه کوي د خو یو بین الاقوامی مذاکرات چې د افغان سیاستوالو د طالبانو ترمنځ اوه تل د افغان سیاستوالو غوښتنې له طالبانو دا چې تحصیل حکومت سره کوي نو د بین الاقوامی خبرې داول کې چې حکومت باید اساسات ونه لای انا ګور حکومت له سیاستونو سره فاصله لري له ولې سره لري له دنیا سره لري د سینره چې له دنیا سره لري له سیاستونو سره سیاستونو سره مخالفت ده دا اوسمه سیاستوال څومره انتقاد په دې باندې کوي سیاستوال په دې حکومت کې ځان ويني ولسم په دې کې ځار حکومت سان انزوا ته غولایدا متاسفانه که حکومت آل پارټیز کانفرنس راغوخته و ټول سیاستونو راغوخته چې موږ څوله کوو اوس دوه دول خلک دلته وجود لريخه یو ډول خلک چې موږ څوله غواړو طالبان د تزمینکور ور د دنیا سپر طاقت تر سره کینی طالبان او سره امریکا د خارجه وزیري اندې اوی ته تزمین اخلي نور دنیا د دوی تزمین کې چین پاکستان روسیا دا سعودي قطر دا د دوی تزمین کې بناروي وس تناروي وه د ملګرو ملتونو خلک تل ته حضور لري چې په شیبانې کار کوي یو تره مانې کار کوي بل مسله دلته د خبر راخستې جنگ واړي سولې نه واړي د خپل لپاره کوره طالبان چې دلته راځي دوی بیرته امارات نه راولي ټول سیستم دوی تنستېږي دوی به د حکومت یو برخي ځینې کسان عقده دي یغم تعصب دي سولې نه واړي دا خبري به چې مثلاً ته دا ونه کوی چې شذې جنگ واڑی او اصول نه غواړي د یوړو یوړو لوک ديني یکاڅه ماوي ویل دي چې موږ سول غواړو خدادور سول نه غواړو چې موږ د بیا د طالبانو امارت دوران ته ورستانو ګوره طالبانو هیڅ کله دانه دی ویل چې دوی برته امارت خواړي او دا حکومت خلک دوی ته نه تسلیمي دوی به خو... با دو کی؟ د حکومت برخه نظام په دغه دیموکرات نظامي ولې تاسو په باور باندې دا ډول غشتنه کول به بده خبره ګوره اجازه کوي دوی فقط غواړي خپل اوقدي برخردو کې دلته هغه دوه دول خلک یو حکومت خالد چې دا پرو سمخوشه کې یو غری متناسب خلک دي متناسب خلک چې دا پرو څوار دي ډیره زیات مننه کو وحد الله غازی خپل سب چې په بحث کې مرخه سره واخسته هر کله ده د خبرونو دوام حکومت او د حکومت سیاسي مخالف ګوندونه به د اسولي په برخه کې یو ډول فکر ورولري د اسولي علي شوروي د اسولي په مخه باندې حتص هغه وخت وی فایل تر رسیدلی سي هم سياسي نو هم افغان حکومت یو ډول نظر ورولري نو د اسولي علي شورا مشر څنګه کوي چې د افغانستان د اسولي په مخه باندې حتص یو شپڑا تر رسیدلی دی او تراحګر په برډونو سره نڅکولې چې د سولې پروسه ناکامه کی بل خو بیا محمد محقق سره لدې چوي چې طالبان د القاعده ډلې په شمول نور ترګور دول سره اړیکه لري خو بیا هم لدې دل څخه غواړي چې د وینو لټوي ول څه دي لاس پر سرت په قطر کې طالبان او امریکا ترمنس پینځم پڑھو خبره مهم پڑھو تر رسیدلې ولکې چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د افغانان څخه د بهرنوي زواكونو و ټول خبره چې تر ټولو پیچلې موضوع ده ته ونیدل چې په خپل منځ کې د غوښتل خلاف حل کړي د سولې شورا وې د طالبانو او امریکا ترمنځ په خبري هغه وخت یبه پایل تورسي چې سیاسي ګوندونه او حکومت هم د سولې په خبرو کې له طالبانو سره ورګټ شي او یو واحد درې زولري اگر حکومت په رهبری وحدت حکومت وحدت ملت به خوها از آدرس حکومت با تنهایی پروسه را تعقیب کنه بسیار روشن میگم ناکام است و اگر احزاب سیاسی که شکل مخالفت یا دیدگاه متفاوت حداقل باید بگم با حکومت دارن با تنهایی پروسه را تعقیب کنن باز هم ناکام خواهد هماهنگ و همدل پروسه صلح را تقویت کنیم د سولې له شورا په وینا د طالبانو او امریکا ترمنځ خبري یو خپړاو تر رسیدلی او نه باید په تاویلو او ماویلو د غپړاو لپاره سره ورکړي لبلور هم محمد محقق وایي طالبان د نړیوالو تر هغه ورو ورو لکه القايدي سره نګیړی کړي خو بیا هم د دې غوړې چې په افغانستان کې د درې لسو وینټوونه پاتور سوي او سولې وکړي شما ایت طرفه متهم کینې چې خارجيیا قدشاست امام شما را متهم کینیم دغه شما متر بودی ازل قیدا گرفت تا تمام تروسای بینملی قاعده شما بودی پس بیاین که همگی اضافات حذف کوین بیاین برادران دا ما هم بشینیم دا ټول هلمنده ترڅنګ د خلکو ترمنځ او لوې اندښنه هم شتون لري دا چې په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د خبرو لو جزیات خبر او خلک خبر نه دی او په تر لندن د می ورس د خبر هم را سره کتلایسي د کابل د پارلماني ټاکونو جنجالي پروسه د ټاکنو ذ شکایتونو کمې څوم تر دې مهاله د کابل د پارلماني ټاکنو د شکایتونو د څېړلو پروسه لانه راغیل کړي بیا هم هر کله ده ټاکنځو شکایتونو کمیسون تر دې مهاله د کابل د شکایتونو د چړولو لړی لا هم نه دی پیل کړي د دې کمیسون د دارالین شاه رئیس وایي چې 200 ورځې کې ده درو ولایتونو شکایتونه چړېلې جو تر راتلونکو درو ورځې پورې به د درو نور ولایتونو ورستي په لړی هم اعلان شي بل خو بیا ده چې منشاه اعتمادي وایي چې د یوولس نور ولایتونو د شکایتونو د چړولو پروسی کی 50 سلنه پرمخته کړه ده د چې په ډیړه باندې نور تسویل کېږي غبر په راپور کې وګور د ټاکونکو کمیسونونو نووي کمشنران لوخاله حکومت او خلکو سره زیاتې اجمله شوې دي چې په ټاکونکو کې اصلاحات راولي او رڼې ټاکنې به تر سره کوي په ممې اعزاي وستول په تمه دي چې د ټاکونکو کمیسونونو نووي کمشنران به کله د پارلماني ټاکنو پاتې پایلې اعلانوي د ټیکنيک شکایتونو کمیسیون وای چې د نوې کمشنرانو د کار پیل سره په 13 دريولزو کې د درې ولایتونو ټیکنيک شکایتونه ارزول شوي او دغه ولایتونو ورستې پیل به تر 2 ورزو نور اعلان شي دغه کمیسیون د چارواکو په وینا د نورو ولایتونو د ټیکنيک شکایتونو ارزونه هم تر 50 سلنه مخته تللي خدا وای د شهادت خدا مونږه کوپه دایمنس کې د کابل پرلماني ټاکنو پیل سره لاګوته ندی وحل شي دغه کمیشن د نړیوال مشر وای چې د 14 ولایتونو د شکایتونو بشپړو څېړلو وروسته د کابل پرلماني ټاکنو فایل هم اعلان شي کاروي پرونده انتخابات کابل ته هغوس آغاز نشودست او گذشتیم وخت از سایر ولایات فارغ کړم کاروي اونها خلاص شو پک مریم با یک کوهتی بشتر او با یک اشر جمعی روی دوسيه انتخابات ولوسی در ولایت کابل د ټاکنځو چارو کارپوهان هم د پارلماني ټاکنو لاندې تر رسیدنه د کمشنرانو پر وړاندې جدي ستونزې بولی د دې شوکه کومای نه خوستینه چې ګونه میبردارن مهمت ترین نظمون سره رايشون جمع کردن انتخابات گذشته ولوسی جرګه د دې شوکه چې څنګه به په دې خاتمه میباشن او تصمیم میگیرن وایي میتانه نمونه باشه برای کارشان د انتخاباته ریاست جمهوری بعدی تعدیلات که در قانون وجود آمده کمرشکن است و این طرف علاقمندی جامعه جهانی وی بای که بایومتریک و تکنولوژی با دسترت مکمل استفاده شود زیاد عملی و در این حال جدی به نظر نمی مسایل مسائل سیاسی هستند مسائل صلح و مذاکرات هستند در کل اینها با این مشکلات مواجه هستند و ما فکر نمی که اینها بتوانند انتخابات ریاست جمهوری را در زمان اعلان شدهش برگزار بکنند د ټاکنو خپلواک کمیسون هم د ټاکنیزو کمیسونو پر وړاندې ننګونې منی خو که ورکوي چې نوي کمیشنران به د ټاکنو روڼتیا لپاره په جدي ډول هڅې وکړي همانطور که مردم ما دولت ما جامعه جهانی و امیدوار هستن و همسایه های ما بخوایم که ما اونمو جایگاه موقف های نمی مسئولیت بزرگ سنگینی که روی های ما مانده با وجه احسنش بر اساس اعتماد سازی میان کمیسون ها مردم ها و پیش ببریم نګ دې پینځمه شته وړاندې کله چې په هواد کیه پارلمان ته کنی اعلان جوړ دکې تر سره شوه نو د خلکو اعتراضونه هم زیات شول او د غکار لامل شې چې د ټاکنو په قانون کې تعدیل راشي او کمشنرانو هم لدند ولري شي خو اوس بولیدل شي چې په ټاکنيزو کمیسن نو کې د نوې کمشنرانو په ټاکلو سره د پاتې پینځل لس ولایتونو په لکه رونچاره منځ ته شي او دا چې راتلون کې ولسمجلس دا کنه به خلکو ته د منلوړ تر سره شي او کنه هغه څه چې وخت پورته جواب ورکړي د همدې موضوع په اړه باندې رسره ټاکونکو خپلواک کمیسن مرسته alyan زبیولا اسادت په بحث کې را سره رسره ثبت سره څرګلوی چې څنګه چې په راپور کې وردل چې د ټاکونکو د ټاکنې شکایتونو کمیسن تر دې مخکې لاله د کابل د شکایتونو د چړولو لړۍ نه د پایل کړي ا مکتهم د نوو کمشنرانو ری سانو د ټاکولو سره د خلکو یو ډول هلی زیات سی د ټاکونو خپلواک کمیسون تر دې مهال پورې څومره کار کړی دی څومره پرمختګ پکاره نه کړی ډیره زیاته مننه کوم لکه څنګه چې تاسو پوجریان کې استه یې تیرونه د دوړ کمیسيون نو رهبری نو راغله او دوی په خپل دند باندې پایل کړی دی او تر دې ربی د پوره کوشش لدې کې وي ترڅو وته نګي د ټاکونو خپلواک کمیسون کې هغه کوم اصلاحات چې باید رمست شي د اصلاحاتو لړۍ او باندې دویم د اوسکار کوي او پورته وخت کې ډیره مهم موضوع د ولسی جګې د پات ویلاتو نو د ورستې او نهایی نتایجو اعلان دی چې تر دې د مه پر داتې لس ولاتونو ورستې او نهایی پایلې اعلان شوه دي او پات ویلاتو به هم همداس شکایت کمیسیون پخې باندې کار کوي او توم نظر چې کیږي همداس د ټاکونکو پلاوی کمیسیون د شکایت کمیسیون سره په څو ځله تماسون نه وليدي تر څو د پات ویلاتونو ورستیو نه هي په لې هم موږ سره شریک کړي تر څو هغه هم مونږه په اعلان کړو خو د ټکنیش کاتو کمیسیون جوړونه کوي دا چې د همدغه هفته اونۍ تر پای پورې به دا ډیری ولا ولایتونو ورستي نه هیني پایلې دوی د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریکوي ترڅو هغه ورستي نه هیني پایلې اعلان وو په دادو حالاتو کې چې اله تروس سپریم د ټولو ولایتونو ورستي پایلې نه دی اعلان شوی ل دوی سره سره ولسمشری ز ټاکنو تم ډیر کم وخت پاتې دی او هم درنګ بعد ولایتي شوراګانو د پاره ولسی شوراګانو لپاره بم نوملیکنه کې چې څډول د ټاکنو خپلواک کمیسیون ووټونه د لیسې چې د ټولو پروسه کنټرول کې یو یو راتلونکو ټاکنو عادلانه او شفاف ټاکنې همدا غیاو پختنه ده چې همدا اوسه د ټاکنو خلوق کمیشن رهبری هم په همدې باندې فکر کوي یو کار کوي تاسې کې په قانون کې هم تعدیلات راغلي دي نو یو قانون پر اساس باندې د ډرایور کون کو د نوملیکني پروسه هم باید بایومټریک و اسلی پوسټ تر سره شي د وخت ضرورت لري امکانات ته ضرورت لري ظرفیت ته ضرورت لري په ام دغه باندې هم د ټاکونکو پلوک مشورې هم د اوس د بوختہ تر سووت و نیغي د هغه کوم تقويم چې مونږه د راتلون کو ټاکونکو لپاره اعلان کړو چې هغه کې ولسمشیز ټاکنې ولایتي شورا ولوسوالو شورا او د غزنی د ولسمشیز ټاکنې به د سيو هغه تقويم کې د سيو 613マンス شي چې خپل د دغه نوې قانون سرهغه سر وخوري او وکولای شو مثلا صدول اصلاحات مثلا کوششونه نهایي کوشش د نړیوال روان دي چې آیا په دغه شته موده کې منکول شو د بایومیټریک وسلیپ په با اساس باندې مونږ با با د سفتنام پروسه په لیکلو دغه پغې کې نوې خون کې داسره غري چې باید مونږ هغه کس چې ډرایور کوي هغه باید بایومیټریک وسلیپ وسلو باندې دغه دی سفتنام تر سره شي یا بیا ورسته د ټاکونکو پروسه هم بایومیټریک وسلیپ نه استفاده وشي په دې تړاو باندې د ټاکونکو خلوقه کمیسیون د سیاسي عذابو مشرانو او د ولدي مدني ټولنو ناظر بنسټونو سره هم په دې دغه هفته کې به مونږ ناشتي ولرو او ورسته لاغي څه خپ کوشش د دې کې و چې سر قنوات ور کو چاې د ام دغه قانون پر اساس باندې په دغه کومه موده کې ممکنه ده چې ولیدو انګو راتلونکو ټاکنو کې دغه قانون په لای کړی شو او یا هم اغلته بدیي نظریات هم واو ورو دي د سلام مشورې او رس لاغې تخویل شلوی ایا ایا د دې امکانمسته چې یو لسمشه ځکه کې وزن دی یا ټول <سؤال> ټاکني چې د ولایتي شورا د ولست ولایتي شورا د غزنی کې پرلماني ټاکن څلور سر سره یو ځای سر. تر سره نيسي د نوو قانون پر اساس باندې باغ کومې سوندې مشکلات دا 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 وخش دا وخش دا وخش د ټاکنو خپلواک کمیشن په روان دي پرته دی یع هم د وخت کمخده دغه ته په کاتو سره به د وخت ځواب کړی چا یا په داغه ډول سره به موږ توانېږو په نهوښتم د چنګاښ ټاکنې تر سره کولو کې مهمه ده تر څو په ډېره باندې د ټولو زی داخلو خواو یو دی نظر یو والی را منست شي او هڅه دې وشي تر څو راتلونکي ټاکنې شفافې تر سره شي او په ورته وخت کې د تیرو ټاکنو تر وروته نه وښته به هاته تکرار نه شي او په ورته وخت کې هغه څه چې سیاسي عذاب یو غالي مدني ټولنی غوالي او پټول کې د افغانستان خلک ولوسنه غوالي هغه پلي شي او د د پرلمانيت څخه نو پاړ باندې کچوم ملمړني پایلې چې اعلانولې نومندانو اعتراضونه کوي او هغه پایلې ورته د منلو وړ نه وي سپیکر کوي ک داغه وسم دغه شکایتونه چېرل کیو یا بیا پایلې اعلانې آیا دا به د نومندان ټول لپاره د منلو وړ دی په اوس کې د دې هغه چې د موټرونو ماندان او وختل <سؤال> د تیری رهبرۍ باندې دوی نیوکه درلودلې هغه ټول <سؤال> لداندو څه خبر لري شول <سؤال> هم د اوس نوې کسان معرفي شول تا كون خپل کمیسيون ته او دوی هم همدارول تا كون شکتونکو کمیسيون ته دوی په ټولو غشکاتو ته چې ل دوی سره سبشي دغه رسیدګي کیږي او په دا پروسه کې 200 نه د کسان به غیر ل غزنی څه چې په غوښتنې کې ټاکونکي <سؤال> تر سره <سؤال> نه شوي دوی په بریا لیکیږي او 2555 تک اسان نوماندو نو د هم باید کوشش د دې وکړي تر څو د دوه کمیسیون نو پر خپلواکي او استقلالیت هم دوی باید باورمن شي او پر دې تر څو د یو غټول <سؤال> شکایتوم تر رسیدګي وکړي حق اقدار ته وسپاري او کپټر کمیسیون نو پر رهبری باندې اعتماد اعتماد د دوی شتون نه د لوډه پدغه کمیسیون باندې او دغه رهبری باندې به ټول <سؤال> اعتماد وکړي او پر دې تر څو دوی دې کابل د ولسی جرګې د ورسته یو نهي فایل لپاره کارته ده یعنی دا ځل م کالچي فایل اعلانېږي د دوی نیوکه به د ټاکنو خپلواک کمیسن باندې یو کبه پردواره کمیسن باندې ځکه اوس شکایتونه یواز د ټاکنو شکایتونه کمیسن لوري څه ده ورسته یو نهي پری کلاب ټاکنو شکایتونه کمیسن تر سره کوي یا دوی به یواز د ورسته یو نهي فایل مونږ سره شریکوي مونږ غاړه سیستم سره سره ورکو لا غي ورسته مونږ د غی اعلان وخذ ما وخت نه ده دا چې ا د ټاکن شکوکاتو کمیسیون همشبه نه کوي چې دوی به حق اخدار تسپاری دوی د هم ټول ممثل نمایندګانو په دې اعتماد وکړي ک کوم اسناد شواهد شکوکاتو له دوی سره وی د فاسات په حکومت دوی د شی لري هر څه لري هغه له دوی سره شریک کړي ترڅو هغه هم هغه کسان چې د ملي پروسیفورانو خیانت کوي هغه خلاصو او ډېر زیاته مننه کوم ساده صف په بحث کې مو برخه راسته وخت سره هر خلکو راسته شکر د شوزو د نړيوالې ورځي د منځولو پر محل باندې د اداري اصلاحاتو د خپلواک کمیسون مشره نادر نادرې بیرته په خواني حالت د شوزو د تللو خبرداري ور کړې ده د اداري اصلاحاتو خپلواک کمیسون د شمیرل مخه پتیریو کال کې په دولتي دارو کې د شوزو شمیر زیات شوی دی خو ده نموري په یناب نه ممکن د سولې په رواني پروسی کې د شوزو حالت په امر نه ونېซีนو دوی بیرته په خاني حالت ته ورسنه سي اينه وكيده افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو استازي او په کابل کې د امریکا سفارت په خپل خبرو کډو خبر پاڼو کې د سولې رواني پروسی کې د شوزو رول اغيزمن بلل دي بل خو بیا لوی سرنوالي وایي چې د تیر کال په جریان کې د شوزو پر وړاندې توترخوالي زیات شو پله ری پروتو سیموکي ځینې د سحون دي چې د غوي سرډیر ناورې چلند تر سره کیږي مثلا د دوی ویختان استل کیږي د دوی سرونه حتی په سيګريټ باندې سواول کیږي هر یک سال گذشته په 662700 قضیه خوشنطاله زنان رسیدګي صورت گرفته بر رسیدي ما نشان مېته کې امار ثبت قضايه خوشنط د دورې سالان مولې افزايش یافت تصور مې ایست کې یو بخشي زي سيستم محور شولہ اما کلش هنوز سیستم محور نیست خطر عقبگرد گرد هنوز بسیار جدی وجود دارد. این خطر عقب گرد در عناصر مختلف میتونین ببینید. چی در قشر سیاسی میتونین ببینید، چی خارج از اون میتونین ببینین بلخوا بیا په کندهار کې د چیرو کلونو په پرتلباندی د شوزو په ژوند کې مثبت بدلون راغلی دی د دې ولایت د شوزو چارو ریاست وايي غنیش مرشد په اقتصادي ټولنیزو تعلیمي او سیاسي برخه کې په اورسیو او همداله مل دی چې په دې ولایت کې د شوزو پر وړاندې تاوتری خوله هم د چیرو کلونو په پرتلباندی کم شوی دی عین وخت کې کندهار کې زایي شوزو وايي چې کلتوري او امنيتي ستونزې له هم د پرمختګ پر, پر وړاندې خاندي په یاده باندې نور حال را تل کندهار څخه جاوید احمد تنویر کړی څلويشت کله موستوراده تیرو دیرلو سکلون راهسي په کندهار کې د شون کې پتوګه د تر سره کوي دا وایي تر اوسه یې سلګونز د کوونکو روزلي د کلتوري او امنیتی ستونزې سره سره په ټولنه کې د میرمنو د ونجي د زیاتوالي لپاره مبارزه کوي مشکلات خو د مجموعه کل افغانستان سره راځي زنا وبسیار موجوده وزبخصوس د ولایت کندهار مشکلات انانوی او فرهنګي بسیار زیات از د مقابله زنو یعنی تعصبات زیات موجوده خو بازم یعنی یگانه راه مبارزه است په خاطر رفع دې مشکلات کومه باید د نسبت با بینوانه یک اوسه فعال جامعه د مستوري پڅیر سلګونه نور ميرمني هم دا مهال د کندهار په دولتي او غیر دولتي ادارو رسني او او زین نور دفترونو کې دنج پر مخ وړي د کندهار د شوزو 4 مشر روکیا سگزې وای د تیر کلو په پرتله په کندهار کې میرمنو په تعلیمي اقتصادي ټولنیزو سیاسي او نور برخو کې پرمختګونه کړي خو په خبرې دغه پرمختګ یواز تر کندهار شاره پر محدود دی په وخت هم زموږ شوزي نسبته تیر کلو ته په هر عرصا کې لسر لوند لولیده که هغه سہی برخه کې هغه تعلیمي برخه کې هغه هم اقتصادي برخه کې کې سیاسي برخه کې یعنی زموږ خوایندو په دې مختلفو چاړکې تجارت په باره کې خوند او رشد کړی دي د اسګزی په خبره تیر کال په کندهار کې د میربونو د تاریخوالي 202 پیش 72 چې د تیر کال په پرته لاره په بده کې د ورکړي او د ځان سوځونی پیش 332 خوشبختانه وایي چې د دغه زیاتو هم په hội برنامو متاثر کولو یا غا... جنغه او که پروګرامان چې ورته دلیدلی ما په ویبه نمې چم ورته دلیدلی د دې لپاره چې ځانڅو ځوان او د پودکوول کول او مشه اصلا هیڅ نه دلولنن که څه هم په وان دولت او نړیوالي ټولنې په تیرو څه کم 12 لسو کې د میرمنو د حقونو د دیپا په برخه کې ملیونونه ډالر لګولې خلاحه میرمنې د هیواد په لیرو پر توثم کې لجدې ستونز سره مخ دي او ان خپل لمړني حقونو ته هم لاسرسی نه لري جوید احمد تنویر د دې خبرې ټول کې پورتوي چې دا خبر هم را سره کتلایسه د ترهګرو د زپل په مخه د تیر په تیر د پا پاکستان ژمنې د پاکستان نومړي وزیر ژمنه کړیا ویلل چې هیڅ ترهګری دلته به اجازه ور نکړي چې د پاکستان لخوا رسخه د گاونډیو پرځد غټه واخلي بیا هم احر کله د ننګرهار ولالت د شنوارو ولسوالیو کې محلي پولیس له حکومت سره د دایش او نور تر هغه د له د پرزت باندې د جګړي کول په مخه د درنو وسلو ور کولو وغښتنې کوي د دا دوی دایش طالب او نور وسلواله د زپلو ته د نور امنیت ځواکونو سره یو ځای دوام ور کوي خو د سیمو د ساتلو لپاره دوی لوی او درنو وسلوته ارتيالري د شنوارو د شپږو وسوالیو خلګ له حکومت څخه وغښتنې کوي چې بته د دوی د کورن او کل یو د ساتلو په مخ باندې د ورته درنی وسلې کور نه کول سي د نیسه توانې دلې چې د خپل سیمي امنيت خوندې کری په داړ باندې نور حال په راپور کې وره لا ته مدير هیڅ د نن ګرهار په اچین حسکمنه نازيان غنی خیل په ټیکټ او مومندري ولسوالیو کې د داعش او طالبانو خلاف سلګونه ولسی پاتونکو کې پورته شوی او یو شمیر سیمي د دولت لمخالفینو څخه نیولې دي د یو لاتر دریو کلو نه را هیڅ د واصلهوالو <سؤال> ډلو خلاف واصله پورته کړ او سختي زپلی دی خو دوی زیاتوی د سیمو د ساتلو لپاره خواصله ته ارتيلري په لن لپاره مونږ د غټو سلاګان ته زو ځکه موږ سرحدو کې وسر سیدي د غاصه هیڅ اوس به شي پامن کړي ارڅوک شپې او د زیات تر په قامت کې شي او دا د دغه چې د ولس د کار تکړه دی او موږ دولت ملګریو د سره مشترک عملیاتونه کړيدي وس موږ غټه سلاګانو ته ضرورت به سره حد کې مونږ درنې سلاګان درکړی شو په ورته وخت کې دغه ول سوالي اوسیدونکو ته حکومت څخه غوښتنې کوي چې په جګړو کې د ویجاړ شوی کورونو روغتيایي مرکزونو او د خوانزو د جوړیدو په برخه کې جدي ګام پورته کړي زموږ دا درڅیزه د بیخی کندواله شوې ده نپ کې روغ کورس ته نپ کې جماعت ته نپ کې پل شای پاتې دغه سره ختم دي موږ سره دغه لیا دې د دولت سره کومه کومه دالیا دي سڑکونو داله جوګه او یو دغه سلام کو مکه لا سلام کو چې دا کومه غاتره په همدې حال کې د ننګرهار چارواکي منی چې د شینوارو زون ولوسي پاتنوال تجهیزات ترټیلنی خو هڅه پیل کړی دی اته الله خو غننه همدار زوی هغه سیمه چې په جګړو کې زیانمن شي وی وی ډیر زرب اور سره لازم امراستې وشي د زینمرستي د ولاسي پاتونکو سره د تجهیزاتو برخه کې شي بي دي لا هم اړکيا ده موږ له برخه سره خبرې کوي تر څو نور مرستره لاس وکول د وسره د تجهیزاتو او مخاناتو برخه کې مرستي وشي د کورنو د اوبدي پړه چل خپل جبر ريستمنه کړيده د ولاسي پاتونکو تر فعالیت وړاندې دایښ ډلې د ننګرهار ولایت په شینوارو پینځو ولسوالیو کې پراخ فعالیت کول خو اوس حکومت وایي چې دغه ډله په دغه ولایت کې ځپليده و زه هم ویل کې چې د غدال د نن غر هار په یو شمیر سیمو کې شتون لري بل خو بیا د پکتیا په مرکز ګرځیدل کې تر ټولو لږونه یو مهم ځای بل الاحصار لوي وجاړیو غصب سره مخامخ دی د دې ولایت وسیدون کې وایي چې د بل الاحصار د ساتنې ته دی پاملرنه وسې د دې ولایت د اطلاع او پرهنګ راست مسلمین به وایي په لوی کچاباني ورسره زمونی سوي د او د تاریخي ابدو د ساتلو په مخ باندې هڅې دوام په پکتیا مرکز ګردیز ښار په ځړې کې د لرغونی بالا حصار د ویجاړې اندښنې موجوده دي دا دی ولې د وسیدونکو او مدني فعالانو په وینا هغه ګوندې چې دا لویا کلا یا بالا حصار پرې جوړ شوې یو برخه په کورونو بدلې شوې چې د بالا حصار لرغون توپ ته زیان اړه ولې دا دوی په وینا ک په خپل وخت د همدی کورونو او غصب مخنیوي و, و نشینو لری نه ده چې د بالا حصار یو لویا برخه ل ویجاړې سره مخامخ شي تاسو برخه چې جوړې شې وي ورانی دوته نګديدي یوازې اسکلټې پاتې دي مګولیدل چې په دیوالونو باندې و باندې و بره روان وي کلیه داخلي جوړښت هم خاص مرکز نه دی پاتې شوی د حکومت نام زمنو خواستم داتې چې د زنی زنګړی بودی چې ورته زنګړی کې په 15 نوورته و کی دا چیز مګ دا یو سمبول دی تاریخي سره کوم راز بلوري مدني په آلا نه موایجه د بالا حصار ځینی برخه د حکومت نه پامل سبب لو ویجاړتیا سره مخ اخته دي دوی واي د دې لرغونی کلا د دیوالونو ځیني برخه د طبيبي خو انسان مداخله په سبب وی جاړي شوی دی چې دا حالت هم د دوی په وینا د اندېخني ورده خو د خلکو خو رس پرس لاندې کې کورنكي جوړي ګي او بل چې موږ ګورو د رنگېدو طرف تر وندې سره عیډنګ سويم د دولت څخه په تیر بیا د د ایتلات کلچر دstato پرنګ وزارت څخه یې له کو چې د تجربه <تصفح> مو دا پکتیا د اټلاتو پر هنګریس محمد شیپا مشفق وای چې دوی د بالایسار د لرغون ساتنې په خاطر خپل هالي ځلې کړی دي او په وایناي د بالایسار په لمنه کې جوړ کورونا پخوانی دي نو موري دا منچ د بالایسار د غونډې په شاو خوا کې یو شمیر کورونا جوړ شوی دی خوای چې د نورو کورونو جوړې دو مخنیوي کړي او په خبره چې مرکزی حکومت د بیا رغونی ژمنه کړي د ارګنټي کومه سازه راغي هغه هم سره وتر سره کړل او دوی ویل چې دلته نرخونه هم واخستل د مختلفو آيټمونو او ددیفه نتیجه کې دوی لاړل او دوی واده امداده چې مونږ چې د جمی په ختمه دوسر به ان شاء الله مونږ د ګردیز بلایسار ابتتاق وو ددی د بیا رغونه چاله په پیلي دا ګردیز بلایسار چې لزر کلونو زیات لرغونټوب لري او ورسته خبر هم ده د پاکستان لومړی وزیر عمران خان ویلي چې هیڅ تر هغه لري د تبه اجازه ورنکري چې د پاکستان له خاورې څخه د نورو هیوا دونکو پر زد باندې ګډه واخلي بل خو بیا د پاکستان د ملی امانت کمیټې اعلان کړل چې د اپراتی ډلو د زپلو مخ باندې یو هر راړ هیزه ستګلار چمتکړه ده د پاکستان لمړي وزیر چې د دی هوات په جنوب کې خپل غوته خبري کوله ویل چې هیڅ طرحګریدل ته یې جذب ورنکړي پاکستان کې پليتون وکړي پاکستانی چارواکي په داسې حال کې د خبردارۍ ورکووي چې د هندو او پاکستان ترمنص په دی ورستوي کې سیاسي او پوي ذکر کړي مخ پر زیاتې دوه د خو پاکستانی چارواکي وایي چې دا مليات له هند سره په ورستوي ناندري پورې اړه نشي 1 lakh nananay khabari tol ga hamdam ra wala malti amumanan ko tarbiya shechar